زمونږ خو خواهش دا دی چې زمونږ نه یو کورنۍ هم داسې پاتې نه شي چې هغه ډېر زیات ضرورت مني. مونږ انسانان یو، لکه زمونږ نه هم بعضې غلطۍ کیدی شي، او غلطۍ داسې نه چې مونږ به هغه کسانو ته پیکیج ورکو چې هغه مستحق نه وي، داسې به نه وي. خو دا ده چې زمونږ بس مستحق پاتې کیږي هم. د دې ویډیو پیغام په ذریعه باندې زه دا ویم چې هغه مستحق خلک که زما دا پیغام اوري، دا به په محلو کې دوه درې پنځه کورنۍ دې د باقاعده زمونږ سره رابطه وکړي. بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو ملګرو، ستاسو ورور یم صلاح الدین. دا وخت تاسو ګورئ پروګرام آینه د ملکن. ملګرو، څنګه تاسو ته پته ده چې په ټوله دنیا کې د کرونا وایرس په شکل باندې کوم وبار الوتی ده؟ نو هغه په پاکستان کې هم راغلی ده، خو په هغې کې تاسو وګورئ د پاکستان په مختلفو ښارونو کې ډېر تنظیمونه داسې لګیا دي، خو الخدمت فاونډیشن چې دی هغه د هر جوړ کې په هر پت راغلی په هغې د ټول نه وړاندې. دا وخت الخدمت فاونډیشن په ټول ملک کې هغه شان شامل دي، خو چې زمونږ ملکنډ ته نظر واچو نو زمونږ د ملکنډ رضاکار چې دی د الخدمت فاونډیشن هغه هم د چا نه پټ پناه نه دي. په ټولې دنیا کې لکه د انور ځلیږي، دا وخت د الخدمت فاونډیشن چې کم زمونږ رضاکار دي، کم د هغې مشران دي، هغه د مونږ سره موجود دي، چې مونږ سره زمونږ درون مشر چې دی امیر جماعت اسلامي خورشید ربانی صاحب مونږ سره موجود دی، جنرل سیکرټری نعمت الله صاحب مونږ سره موجود دی، زمونږ اقبال صاحب چې دی نائب صدر الخدمت فاونډیشن مونږ سره موجود دی، د دې علاقې چې کم مشر دی سلیم صاحب د الخدمت فاونډیشن کم صدر چې دی هغه مونږ سره موجود دی، ټول مشران موجود دي. خو مونږ غواړو چې یاره د دې کم زمونږ امیر صاحب چې دی دغه سره د کم موجوده حالات چې روان دي دغه باره کې یو سره یو خبرې وکړو نو بهتر وای. امیر صاحب، اور خو تاسو ته په خپل پروګرام کې هرکلی وای. ډیره مننه صلاح الدین بھائی او ورور محسن بھائی چې تاسو دلته رالی او د الخدمت په حواله باندې زمونږ چې کم کار دی د هغې د جایزې دپاره او عوامو ته د رسولو پاره ډیره مننه. سرجی کو ګور د الخدمت رضاکار چې څومره هم دی په هر ځای کې چې دی هغه که قدرتي آفات راغلي دي، نور داسې مسلې راغلي باقي د ټولنه مخکې مخکې، خو نن سبا چې کم د کرونا وایرس په شکل باندې کم وبار الوتی ده، نو د الخدمت رضاکار ځي کور کور ته پوټ پی کې تقسیموي. دا تاسو په څه مقصد دغه کار شروع کو او د کله نم شروع کړی؟ زما ډیرو عزتمندو اوریدونکو لیدونکو او صلاح الدین بھائی، تاسو د الخدمت فاونډیشن د نوم نه د ډېر پخوانه واقف یې. الخدمت فاونډیشن په هر هغه موقع باندې چې خلکو ته ضرورت وي د خدمت، نو الخدمت فاونډیشن په هر وخت کې فعالي او خپل کار کوي. ظاهره ده چې د کرونا وایرس د دې وبا په صورت کې ټول پاکستان د دې وبا شکار دی، او په هر ځای کې لاکډاون دی. زمونږ ملکن ضلع په هغې کې هم لاکډاون دی، او د هغه لاکډاون د وجې نه زمونږ هغه رونه کم چې به د ورځې په بنیاد باندې څه پیسې ګټلې هغه د روزګار نه محروم شوي دي. مونږ په خپلو کوڅو کې په خپلو محلو کې مختلف خلکینو چې هغې ته ضرورت دی د دې چې هغې ته فوډ لاړ شي، د هغې بچي هم څه خوراک وکړي، او د هغې کم مسایل دي هغه کم شي. اوس مونږ جماعت اسلامي خپل ټول اکټیویټیز دا پرېښودې دي. واحد په دقې باندې زمونږ نظر دی چې مونږ د الخدمت فاونډیشن د پلیټفارم نه دې وروڼو ته مونږ پیکیجز ورسوو، دوی ته اوړه ورکوو، دوی ته وریجې ورکوو، وړي ورکوو، او د دوی کم مسایل دي دا کم کړو. د دې لپاره الخدمت فاونډیشن په ټول ملک کې او په ملکن ضلع کې بھرپور طریقه سره خپل کار کوي. سر جی، په ملکنډ کې خو ډېر زیات دغه خلک رضاکار راوتي دي په هر سیمه باندې، اکه په روډ باندې کم مسلې دي هلته ولاړ دي، خو دا پوټ پی کې چې تقسیمېږي ډېر زیات تقسیمېږي، په هر یونین کونسل کې تقسیمېږي. څومره نن تاریخه پورې پوټ پی کې تقسیم شو جی؟ زمونږ جی د فوټ پیکیجز تر اوسه پورې چې کم تقسیم دی نو دا غیر لږ تفصیل هم زه تاسو ته وایم، چونکې زما ذمہ داری د ټول ملکن ضلع ده. نو مونږ په ټول ملکن ضلع کې په هر ویلیج کونسل کې خپلو ذمہ دارو ته دا ټارګیټ ورکړی دی چې تاسو د ویلیج کونسل په سطح کمیټي جوړه کړئ، الخدمت کمیټي، او دغه خلک به د خپلو خلکو نه چې کم د هغې سره موجود دي په دغه ویلیج کونسلو کې مخیر حضرات دي، د هغې نه به هغې پیسې را جمع کوي. بهر ملک کې د خلکو تعلقات دي، زموږ وروڼه دي، مسلمانان دي، په دې حالاتو خفه دي، هغې د خپل زړه نه په ډېر لوی تعداد کې د پیسو هغې ارینجمنټ کوي لګیا دي. نو مونږ په هر ویلیج کونسل کې چې دا تقریبا زمونږ 82 یا 84 ویلیج کونسل دي، په ټولو کې زمونږ الخدمت کمیټه کار کوي. او زه تاسو ته دا عجیبه غونته خبره به وکم چې یوازې بټخیل نه، بلکې هر ویلیج کونسل کې او په هر یونین کونسل کې زمونږ ملګري دا په سوونو په تعداد کې دا پیکیجز تقسیم شو. او زه به تاسو ته نننی رپورټ صرف درکم د هغه لاندې تحصیل چې په هغې کې ماته اوس د تحصیل امیر صاحب دا ووی چې مونږ په دې 100 ورځو کې 580 فوډ پیکیجز دا تقسیم کړه. دا صرف په یو لږ ځای کې نن هم به تقسیمېږي. زمونږ د بټخیری په حواله به تاسو ته وویم چې 300 پیکیج دا ابله ورځ زمونږ تقسیم شوي دي، او تقریبا د 500 پورې پیکیجز دا زمونږ ډېر ضرب تیاریږي، او دا به مونږ نور ورکو. په تاڼه کې نن زمونږ ملګرو
یو گیدرنگ کړی دی او هغوی د 1000 پیکیجز د دې اعلان کړی دی او ان شاء الله ډیر زر به دغه هم خلکو طرف ان شاء الله دا خدمت په مونږ جاری ساتو. امیر صاحب که وګورو کنه نو دا پیکیج خو دغه شان روان دی، تاسو سره تعاون څوک کوي جی او سره سوچ څه کوئ؟ زمون سره جی اولنی تعاون خو زمون خپل ملګری دی د جماعت اسلامی د الخدمت، زمون سره ریلیټډ خلک هغه خپل پیسې رالی او زبتا اوس تداوم دا کوم چې مونږ دلته ناس یو د دې ټولو کنټریبیوشن په دې کې شامل دی، مونږ خپل پیسې مور کو. بیا زمونږ په دې بازار کې او په دې علاقو کې ډېر مخیر حضرات دي، مونږ چې چالم ورغلی زمونږ ذهن بداو چې یاره کیدی شي دا کس مونږ له 15000 روپۍ راکړي، تاسو یقین وکړئ هغه مونږ له 30000 او 50000 روپۍ راکړي، خلکو وریجې راکړي د بورو په صورت کې، او دغه سیانتې زمونږ سره د صابونونو کاټنې دا مونږ ته خلکو حواله کړي. او تاسو به د خوشحالۍ خبره ده چې د بټخیر دا کم 300 پیکیج تقسیم شو، د دې مالیت تقریبا 9-10 لاکھ روپۍ دی، او ان شاء الله د دې نه زیات مونږ اراده لرو چې مونږ به دا کو او دا ټول بټخیل او د ټول ضلع مخیر حضرات په دې کې زموږ سره شریک دي. سر جی تاسو خبره کوئ چې یار بټخیل کې مونږ دونه پیکیج تقسیم کو، خو که وګورو 13 ورځ کې ستاسو امیر محترم جناب سراج الحق صاحب په سزګونو کې کم خواجه سرا چې دي هغه ته هم پوټ پیکیج لیږلي دي، خو دلته زموږ په بټخیل کې هم داسې خواجه سرا موجود دي، آیا د هغې لپاره تاسو سوچ کړی دی یا داسې دي چې په درگاه په سیمه په نور سیمه باندې کم زناور وي هغول د الخدمت رضاکار مونږ ویډیوګانې وکتې د شپې د الخدمت رضاکار تلي هغول د غوښې بندوبست یا د خوراک بندوبست دا کړی، ستاسو سوچ دی خواجه سرا در ته شته؟ سلاودین بھائی دا ډیر خطه پوس دی وکړو، سراج الحق سے بالکل دا خبره کړی دا چې دا هم مخلوق دی د الله پاک، دا کم چې زناور دی دا هم د الله مخلوق دی، او د دغه زناور دا کوم خبره تاسو چې کوي نو چې کله دا روزګار ختم شو او دا سپی او دا زناور به ګرځیدا نو د هم د انسانانو نه چې کم سیزونه و بچ کېده او دا به بهر ترا غورځیدا نو دا به دی خواړه، ظاهر ده چې دا هر څه بند شو بازارونه بندي نو دا غي مسله هم جوړه شوې ده. زمونږ ان شاء الله دا ټارګټ ته چې دا کم زناور دي د هم تنظیم کو، تاسو د خواجه سراو خبرو کړه دم د الله پاک مخلوق دی او دی هم خوراک کوي، دی ته هم ضرورت دی، دا غي هم دومره ضرورت دی څومره چې د نور انسانانو دی. ان شاء الله تعالی زمونږ د بټخیل چې کم نظم دی د الخدمت فاونډیشن چې کم ذمہ دار دی زمونږ د ملګرو فیصله کړی ده، ډیر زر به ان شاء الله د خواجه سراو زګونو ته ورزي، دا غوی چې څه ضرورت دی ان شاء الله دا به مونږ پوره کوو، دا مونږ د سره پاره وکړو د الله د رضا ده پر چې الله رضا شي چې لبو شي مونږ ته به جنت میلو شي او دا ډیر لوی خبره ده. سر جی تنگ تاسو چې خواجه سراو خوا ته به ورزو، خو وس داسې خلک هم شته په کلو کې د الخدمت رضاکار تلی دي خلکو ته پیک جی حواله کړی دي، خو داسې خلک هم دي انسان دی دوکه کې ډیر خلک داسې هم پاتې شوي هم دي او زیاتره خلک تمم ساتي، وختي مونږ چې کم اقبال صاحب سره خبرو شي داسې خلک هم دي په سپینه جامه کې دي څوک خبر نه دي، آئندم څه سوچ ته کم خلک چې تم ساتي د هغو لپاره سا بندوبست شته ستاسو سره؟ سلاودین بھائی زمونگا خو خواہش دا دے چھ زمونگ نا یو کورنۍ هم دسی پاتی نشی چھ اگر ډیر زیات ضرورت منی، مونگ انسانان یو لکه زمونگ نم بازی غلطی کی دی شی او غلطی دسی نا چھ مونگ با اگا کسانو تا پیکج ورکو چھ اگا مستحق نئی دسی بنی، خدا دا چھ زمونگ بس مستحق پاتی کی گی ہم دا دی ویڈیو پیغام پا ذریعہ بانی زدہ ویما چھ اگا مستحق خلق کا زما دا پیغام اوری دا با پا محلو کی دو درے پینزہ کورنۍ دی دی باقاعده زمون سر رابطه وکړي ان شاء الله تعالی مونږ نه فټوانو باسو دچا چې مونږ به ورشو یا به فټو باسو چې مونږ تاسو له دا درکړه خپه رازداری کې به ان شاء الله غو کورون ته مونږ ورزو مونږ کړي هم دي کړي هم دي، خو کده سي سوک پاتی نو دې زمون سر رابطه وکړي ان شاء الله تعالی دغه کورونو ته مونږ فوټ پیکیج دارسو ان شاء الله تعالی. سر جی په وطن کې کم خلک دي زیاتره خلک 13 ورځ ما ته هم د الخدمت فاؤنډیشن کم پروګرام ما ریکارډ کړو د دماغ کړو نو د کوټ منظری بابا نه ماته وګ کال شوی دی چې زه په خپل جمهور اسلامي سره تعلق ساتم، که تاسو سره د مشرانو نمبر وي نو مونږ راکړئ، زموږ په دې علاقه ډیر زیات غریب خلک شته چې هغه د پاره پوټ پیک اجرا کړي، نو ما ورته زه به د مشرانو سره ملاقات وکم د هغو نه به تپوس وکم د هغو نمبر بیا تاسو درکم. کم خلک دا وخت تاسو ګوري په کم علاقو کې غربت دی کم خلک دي تاسو سره رسېدی نشي هغه خلکو سره بس طریقه کار کوو؟ ما جی مخ کې دا وای چې زمونږ په هر ځای کې نظم موجود دی، دا کار مونږ غیته حواله کړی دی، او زه د کوټ منظری بابا که ملګری دی د جماعت سره تعلق دی او یا تعلق نشته هم دا زمونږ ورونه دي ټولو که په کومه پارټۍ کې هم دي دا مستحق دی، نو مونږ په هغې باندې خفه یو، زمونږ دا خواهش دی چې مونږ د دوی سره امداد وکړي. زه دا درخواست کوم دی ملګرو ته چې تاسو په هغه تحصیل کې د مولانا جمال الدین سره میلاو شئ، ځکه چې کوټ منظری بابا او دغه علاقه دا هغې په دغه کې راځي چې هغې د انتظام وکړي، نو ان شاء الله هغې ته به زه خبر هم کوم، خو دوی دي بغیر د څه ججک نه د مولانا جمال الدین سره رابطه وکړي، هغې ته د باقاعده خپل صورت حال ووایي چې هغه بیا خپل ملګرو ته دا ووایي او د هغه کمیټۍ ته هغه والکي چې دا کسان دي او تاسو له دوی سره امداد وکړئ کوي به ان شاء الله.
سرجی دا وخت خلق دی په وطن کې د وطن نه بهر دی تاسو ګوري آگے خلق السم میسج ورک احساس سر پہ دقی تعاون پہ الخدمت فاؤنڈیشن کم فوڈ پیک جروان دیکھ جیسا تعاون وکی سب میسج ورک ہوئے سر ظاہر خبر ادا چدا دمر لوئی کار در پیسوں بغیر نے کی ماتا ملگری خبر ہے کہ یار وہ دادا مالدار خلق دا کار کئی زدہ پیغام اور قوم چدا کار مالدار نہ کئی دا چدا زڑے مالدار ادا کار اگ کئی بعض دس خلق دے چدا غی د ثابت میاشتی 5000 روپے مدن نشتا خو غی سلوی خزر راوړ جماعت اسلامی ته حوالہ کړي الخدمت ته چې تاسو په دې باندې غریبانو انتظام وکړي ز ټول هغرونو ته دا پیغام ورکوم چې راځي د الخدمت فاونډیشن لا سوخ په جوړ شي چې د چا سره مل الله پاک پیدا فضل کړي دی ول د سره پیسې دي د زکات ته خیرات ته صدقه ده کدا دې کال زکات ختمی پر روان کال د پاره د ضرورت ته دلته خلقو ته لہذا تاسو د الخدمت فاونډیشن سره تعاون کوي خپل پیسې راولي گئی کته سو پیسې ډیر راولي غلې نو کفرس که زمون 500 پیک جوړ دا به 1000 شي کدا 1000 دا به 2000 شي یو خوشحالي به راشي د خلکو ضرورت به ان شاء الله حل شي او زه د خپل نمبر هم دا ورکوم 0345 95 26 200 دا زما نمبر دی زما سره په دې رابطه کولی شي په میسنجر باندې کولی شي په واتساپ باندې کولی شي او ان شاء الله تعالی کدی خلکو دا امدادو کو د خدمت فاونډیشن سره زموږ ملکن زله به الله پاک د دې غربت نه او د دې مسایلو نه بچ کی سر جی د پوډ پیګیج خبر روانه خو په دې ټیم کې خبر بل مخ ته هم راځي الخدمت فاونډیشن یو دا خبر هم کړي په سوشل میډیا دا خبر گردش کوي چې کم غریب خلک ته کم مستحق خلک ته او معذور دي اغو د ویل چیر ضرورت وي اغو چې فارم د جمع کی او موږ سره راوي نو به الخدمت فاونډیشن اغو د ویل چیر هم ورکو د دغه طریقه کار دم د کسانو سره شریک کول منه به سر الحمدلله الخدمت فاونډیشن د 13 15 16 کالونه هم دقه کار کوي چې کم مازور خلک دی اغه ته مو ویل چیر فراهم کو د دې ویډیو پیغام په زیر زده هم خلکو ته وینا کوم چې په کم ځای کې مازور دی او غریب دی لکه دغه سره د تنظیم نشته چې ځان له ویل چیر والی بالکل الخدمت فاونډیشن دفتر دی په بټخیل کې دا کم چې یونایټیډ سی ان جی د دې تمنا مخ په لار کې تاسو راشه خپل فارم راوړی اغه ته حواله کئ او ان شاء الله تعالی مونږ به دغه ټولو مازورانو ته چې چاته هم د ویل چیر ضرورت دی د الخدمت فاونډیشن فراهم کئ ان شاء الله تعالی ڈیرم منا سر دا ٹیم راکور یو جہان منا اللہ پاک تے ستاسو نا رضا شی اللہ دے پاک تے تاسو لا نور خدمت تے دے مقدل در کی اللہ پاک او تاسو جی دا کم کار کوئی تاسو زمونگ سر پدے کار کی شریک یای زکا چی کتاسو زمونگ دا خبر خلکو ترسوئی نو دام پدے نیت باندے رسوئی چی اللہ پاک رضا شی زستاسو دا پار دعا کوم او اللہ پاک تے زر تر زر دا کرونا دا وبا زمونگ دا دے ملک نا او دا طول دنیا نا ختم کی جزاکم اللہ ڈیر منا نا ہاں ملگرو تاسو دا خورشید ربانی صاحب خبر واورے دے چې څومره هم دا وخت کتون کی دی په وطن کی د وطن نه بهر وی په دغه ویډیو با زمون دی الخدمت دغه مشران نمبر چلیږي څومره هم خلک دی دغه دوسر تعاون کول غواړي 13 روز دا کم ای فی سی کم پروگرام چې شوی څومره پالټی دی اگر یو شوی اغه په دو باندې دغه اعتماد کړي دی چې څومره مخیر حضرات می ربانیو کې اغه پیسې الخدمت فاؤنڈیشن ته حواله کړي چې دغه کمپوټ پی کې تقسیمي کې هم به یقین دي زنګ په اعتبار دي چې دغه خلکو ته ورسي زموږ هم مقصد دغه دی چې د خلکو اواز تاسو سره په خپل پانه شریکو نو په هر ځکه چې خادو سه آباد او خوشاله او بریالي سه خپل رسول الله دین هم په خپل دعاګانو کې یا ساتي خپل رسول الله دین لا د بل پروګرام پوره کې اجازه د لوی الله په امان